بسم الله الرحمن الرحيم. ويجوز إظهار أن مع لامكي نحو أسلمت لأن أدخل الجنة. دې عبارت کې مصنف یوه فائدہ بیانوي. ٹھیک ده؟ فائدہ دا ده چې په کوم بعضې صورتونه هغه دي چې هغې کې د ان اظهار جایز ده، و یو صورت داسې ده چې په هغې کې د ان اظهار واجب ده. ٹھیک ده؟ نو مصنف یې چې دوه ځایونه داسې چې په هغې کې د ان اظهار جایز ده، او کوم دي؟ هغې کې یو ځای دا ده چې لامې کوي نه بعد پوه شوې چې کومو ځایونو کې د ان اظهار جایز ده، هغې کې یو ده لامې کوي. د لامې کوي نه بعد د ان اظهار جایز ده. پوه شوې؟ لکه څرنګې اسلمت لادخل الجنه ویلی شي، دا رنګې اسلمت لان ادخل الجنه ما ویلی شي. پوهېږئ په خبره باندې؟ دویم د واو عطف نه بعد ام د ان اظهار جایز ده، لکه اعجبني قیامک وتخرج دم جایز ده، او اعجبني قیامک وان تخرج دا ویلم چې دي جایز دي. پوه شو په خبره باندې؟ که پوه نه شو پې. خو یو صورت داسې ده چې په هغې کې د ان اظهار واجب ده. ټیک ده؟ او کوم صورت ده؟ کله چې د لامې کوي سره لای نه پي یو ځای شي، نو په هغه ځای کې به ان اظهار واجب دي. ویلې چې د لامې کوي او د لای نه پي په منځ کې فاصله راشي، لکه لئلا یعلم، لئلا یعلم. پوه شوې؟ نو په دغه ځای کې د ان اظهار څه ده؟ واجب ده. ویلې ځکه چې دې ځای کې اجتماع د دوو لامونو روسي. ټیک ده که نه؟ او دا ویلې واجب ده ځکه چې دوه لامونه په یو ځای باندې جمع کېږي، لامې کوي او لای نه پیا په یو ځای باندې جمع کېږي، او دا موجبه ثقل ده. ٹھیک ده که نه؟ دې نه ثقل ورسي په کلام کې سرسي ثقل. نو دغې ثقل ختمول لپاره دواړو منځ کې به څه راولو؟ فصل راولو په ان سره، او ان اظهار به څه شي؟ واجب شي. وګورئ عبارت ته: ویجب واجب دي اظهار دي ان مع لامك سرد لامك انه اسلمت لان ادخل الجنه ومع واو العطف انه اعجبني قيامك وان تخرج. ويجب اظهار ان في لامك اذا اتصلت بلا النافيه نحو لئلا يعلم. بوشبي واعلم ان الواقع بعد العلم ليست هي الناسبه. دې عبارتنا ته مصنف یوه فائدہ بیانوي، او فائدہ دا ده چې ان کله واقع شي بعد دی باب عالمنا. ٹھیک ده که نه؟ نو دغه ان د ان مصدریه ان ناسبه نه وي، بلکې ان مخفف من المثقل به وي، ان مخفف من المثقل به وي. نو دغه د وجې نه دا ان به فعل مضارع ته نسب نه ورکوي، لکه علمت ان سيقوم. پوه شوئ؟ یا قال الله تعالی علم ان سيكون، علم ان سيكون منكم مرضى. نو ګورئ علمت ان سيقوم په دې ځای کې مثقل نسب نه ده ورکړی، ونسب نه ورکړی ځکه چې نسبه په دې ځای کې ان مصدریه نه ده. پوه شئ؟ بلکې مخفف من المثقل ده. وعلم ان سيكون منكم مرضى دې ځای کې د سيكون ته ان نسب نه ده ورکړی. ویلي ځکه چې دا ان دې ځای کې څه ده؟ ان مخفف من المثقل ده، ان مصدریه نه ده. پوه شوې که پوه نه شوې؟ وجه څه ده؟ ویلي ځکه چې دا باب عالمه دا د یقین دی پر رسی. ٹھیک ده؟ نو مناسب دا ده چې دینه بعد کوم حرف رسی هغه مصدریه نه وي، بلکې مخفف من المثقل وي چې هغه هم د څه دپاره ده؟ د یقین دپاره ده. پوه شوې پې؟ دې پورې وګورئ دا عبارت ته وګورئ بیا مخکې ځو. واعلم ان الواقعة بعد العلم ليست هي الناسبة للفعل المضارع وإنما هي المخففة من المثقلة
نحو علمت أن سيكون قال الله تعالى علم أن سيكون منكم مرضى وعن الواقعة بعد ظن دې ځای ته مصنف دا یایي چې که چیرې ان واقع شي د باب ظن ٹھیک ده د ظن بعد واقع شي نو په دې کې دوه وجې جایز دي دغه ان مصدریه ان نسب هم جوړولی شي چې نسب کې مضارع ته ٹھیک ده کنه او ان مخفف من المثقل هم جوړولی شي چې بیا مضارع ته نسب نه ورکوي پوه شو په خبره باندې که پوه نه شو پې ان مخفف هم جوړولی شي او نه مثقل هم جوړولی شي پوه شوې وګورئ ته وأن الواقعة بعد ظن جاز فيه الوجهان النسب بها وأن تجعلها كالواقعة بعد العلم مطلب دا چې یقین دی پره ان محبت من المثقل دی پره وأن تجعلها خدا چې وایي ګرځوي ته په شان دی هغه ان چې واقع بعد دی علم نه نحو ظننت أن سيقوم دا ویلی شي وظننت أن سيقوم دا ویلی شي پوه شوې پې که پوه نه شوې دی باب عالمان بعد ٹھیک ده چې کله ان روشي نو یعین بعد فعل مضارع باندې به په څلورو حروف کې به یو حرف داخل وي خامخا څلور حروف کوم دي یا به سین وي یا به صوف وي یا به قد وي یا به حرف نفي وي پوش کوئی نه شوی چې کله د باب عالمان بعد سين صوف قد حرف نفي چې کله د عالمه علمون بعد فعل مضارع وي او په کې باندې ان مخفف من المثقل داخل وي نو په دغه فعل مضارع باندې په څلورو حروفو کې حرف خامخا داخليږي سين سوف یا قد یا حرف نفي سين یا سوف یا قد یا حرف نفي ٹھیک ده ویلې زکات چې ان مصدریه او ان مخفف من المثقل کې فرق ظاهر شي ٹھیک ده کنه پوښې ویلې چې ان مصدریه او ان مخفف کې شي فرق پکې ظاهر شي کړي بیا فرق پکې نه کیږي پته باندې لګي چې د ذکر د ان مخفف من المثقل او کان چې شي ده مصدریه ده ٹھیک ده کنه ویلې زکات د ان مصدریه او د فعل مضارع په منځ کې فاصل نشي دی ښه پوه شئ فاصل څه په منځ کې راځي ان مخفف من المثقل او د مضارع په منځ کې راتلی شي پوه شئ د ان مصدریه او د مضارع په منځ کې فاصله نشي تللی نو دغه فرق کول د پر ضروري ده چې په مضارع باندې په دغه حروفو کې حرف نو مصنف صرف د دوه شون ذکر کړو کنه نو د علما او د ظن علاوه نور کوم بابونه دي لکه رجا امید ته ویل شي ٹھیک ده کنه تما خشیت وهم تما خشیت وهم وغیره نه بعد کچری ان روشن ده ان بسوي ان په مخفف من المثقل نه بلکې نه مصدریه بوي ان په مصدریه وي نه کې مخفف من المثقل بس